بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، د تشریح سایه د لړۍ په نوي درس کې دا ځل غواړو موږ د تیر درس په دوام چې هغه موږ او تاسو د همدغه ریګریشن انالیسیس په تسلسل باندې مخ ته وړی وو. دا ځل غواړو بحث پر آر سکویر باندې وکړو چې موږ او تاسو آر سکویر څه ته وایي او څرنګه کولی شو په ریګریشن انالیسیس کې نوموړي د آر سکویر ویلیو راوباسو. آر سکویر ویلیو تاسې ته په لاندې ګراف کې په خورا ښه توګه تشریح کېدلی شي. دلته به زه ګراف لږ منظم ولیکم. که چیرې ستاسې یاد وي تاسې ته د ایکس او د وای قیمتونه درکول شوي وه، 1 2 3 4 5 2 4 5 4 او 5. د دې مین هم موږ راایستلی وو چې 3 او 4 وو، او پر دې ځای موږ او ستاسې انډیپندنت ویریبل وو چې په ایکس سره مو ښودی، او دا زموږ او ستاسو ډیپندنت ویریبل وو یا تابع متحول چې پر وای مو ښودی، او پر دې مو نقطې هم ورکړې وې چې دلته به هم موږ په همدغه ترتیب سره ورکړو، چونکې په خطکش کې بیا ډېر ښه منظم راتلی شي په دې ترتیب سره. د دې لپاره چې موږ وکولای شو آر سکویر ته ځان ورسو او په پوه کړو، یو شی ډېر مهم دی چې د آر سکویر تشریح په ګراف کې ډېر ښه کولی شو واضح کړو. که ستاسې یاد دی د وای د ویلیو اوسط زموږ 4 دی، زه کولی شمه یو لیکه په دې ترتیب سره وباسم. دا زموږ او ستاسو د مین ویلیو د وای ده، او که چیرې ستاسې یاد وي زموږ او ستاسې د وای انټرسپټ چې موږ او تاسې په تیرو درس کې موږ او تاسو راایستلی وو چې موږ او تاسو په بي صفر سره ښودی، هغه 2.2 چې تقریبا په دغه ځای کې او ویلیو جوړوي. دا ویلیو د هغه ده. که چیرې پر دې ځای باندې اوس موږ یو لیکه رسم کړو زموږ او ستاسو، او موږ په دې ځای کې نقطه د ایکس اوسط 3 دی چې پر دغه منطقه وو، او د دې څخه دا لیکه موږ په دې ترتیب باندې ایستله چې زموږ او ستاسې ریګریشن لاین دی. دا ویلیو زموږ او تاسې ریګریشن لاین ورته دا لیکې ته ریګریشن لاین وایي یا فټ لاین وایي. اوس نو که چیرې تاسې وګورئ زموږ او ستاسې اکچوال ویلیوګانې چې په دې ځای کې راکول شوي دي، غواړو هغه ویلیوګانې هم دلته رسمي کړو. په دې ځای کې زموږ او ستاسې وای ویلیو 2 ده، د یو کولی شم زه پر دې ځای باندې دا پوینټ رسم کړم. دلته بله ویلیو زموږ 4 ده چې خپله پر دغه ځای باندې ده. دغه څخه وروسته بله ویلیو زموږ 5 ده، دلته د درو سره ده، پر دغه ځای باندې لیکو. دغه څخه وروسته بله ویلیو بیا 4 ده چې دلته راځي. وروسته تر هغه بله ویلیو بیا 5 ده چې پر دغه ځای باندې یې لیکو. یو د همدغو اکچوال ویلیوګانو تفاوت د اوسط سره، دغه تفاوت چې تاسې وینئ دا د اوسط سره په نظر کې تاسې ونیسئ چې دلته موږ د اوسط سره وکړو. دې ته موږ چې شي وایو ډسټنس، دا کومه فاصله چې ده د اکچوال مین سره ده، د اکچوال مین سره ورکول شوی ده. بل که چیرې ستاسې یاد وي موږ او ستاسو د دې څخه بر علاوه تر دې زموږ او ستاسو استیمیټډ ویلیوز د ریګریشن لاین باندې فټ پرتې چې موږ کولی شو په دغه ځای باندې یې وښیو. دلته په دا ترتیب سره قرار لري. دا زموږ استیمیټډ ویلیوز دي. اوس نو استیمیټډ ویلیوز خپله دا ځل د اوسط سره تفاوت ګورو. دلته تاسې وینئ د اوسط سره تفاوت ګورو. یو خو مو د اکچوال ویلیو تفاوت د اوسط سره وکتئ، دا ځل د استیمیټډ ویلیو تفاوت د اوسط سره ګورو.
دلته زه کولی سم دې ته ولیکمه distance the estimated values estimated value mean یا د estimated mean کولی شي ورته ولیکي نو r square په ډیر مختصره توګه کولی شو موږ ووایو چې موږ او تاسو ته د distance د actual mean او د distance estimated mean ترمنځ توپیر راته ښیي که چیرې دلته تاسې منظم ولیکئ distance د actual mean او distance د estimated mean په منځ کې توپیر موږ تاسو ته r square value راته بیانولی شي د دې در مخه چې standard error of estimates موږ ولوستی هغه یوازې او یوازې د estimates او د actual value په منځ کې توپیر ښودی دا د distance د فاصلې توپیر ښودی مګر r squared value موږ ته د اوسط سره تفاوت د actual mean او د estimated mean راښیي نو پر دغه اساس باندې که چیرې موږ راشو د فارمولې پر اساس باندې وغواړو موږ r square پیدا کو هم کولی شو اسانه پیدا کو r square نو تاسې به په دې تخنیک سره راسئ هغه ویالیوګانې چې وختي تاسې درکول شوي وي هغه به یو ځل دلته واپس بیا ولیکئ تاسې د x value د y value وه دلته یو ځل زه بیا لیکمه د دوی اوسطونه هم موږ راایستلي وه 3 4 د دې څخه وروسته موږ او تاسو y minus y bar غواړو پیدا کو چې 2 منفي 4 دا موږ او تاسو ته منفي 2 په لاس راکوي دا 0 دا 1 دا هم 0 او دا 1 دا قیمت موږ او تاسو په لاس راوړ د دې څخه وروسته تاسو یو بل شي چې غواړئ په لاس راوړئ هغه د دې مربع ده چې y minus y bar whole square نوموړی ویلیو د دې مربع راباسي 4 0 1 0 1 چې بالاخره سبمیشن y minus y bar whole square ماته شپږ ځواب راباسي د دې څخه وروسته فارمول ته لا تر اوسه نه رسیدلی یو بل شی چې غواړم موږ او تاسو پیدا کو هغه y hat value ده y hat چې موږ او تاسو په standard errors of estimates کې لیکلی و هغه موږ په دې ترتیب سره کولی شو راوباسو موږ او تاسو معمولا د ریګریشن فارمولا چې په تیر مثال کې راوایستله 2 ضرب 2 زموږ او تاسو د y د انټرسپټ قیمت وو جمع بیټا کویفیشنت موږ راایستلی و 0.6 یعنی دا زموږ او تاسو د ریګریشن فارمولا و کوم ریګریشن چې موږ په تیر اوله ویډیو کې راوایستی دا زموږ او تاسو د ریګریشن فارمولا لیست سکویر میتود کې راووتله اوس تاسو کولی شئ دې ته هر ویلیو ور واچوئ تر څو د هغه لپاره y hat راووځي فرض که x1 وي نو په دې ځای کې که چیرې تاسو 1 ور واچوئ دا د یو بل سره جمع کوي نو تاسو ته به ځواب په دې ځای کې په لاس درکړي 2.8 او په همدغه ترتیب سره که چیرې د نورو ویلیوګانو لپاره تاسو وکړئ پس که د دوو لپاره غواړم نو y hat به زما مساوي شي 2.2 جمع 0.6 ضرب 2 دا به ماته بالاخره ویلیو راکړي 3.4 په دې ځای کې به تاسو 3.4 ولیکئ په همدغه ترتیب د نورو لپاره هم تاسو کولی شئ دا ویلیو راوباسئ او په همدغه ترتیب تاسو مخته ځئ بالاخره در پایه پورې چې ستاسو ویلیو راووځي دا چې کله تاسو جمع د دې راوباسئ تاسو ته به یو ویلیو په لاس درکړي چې موږ او تاسو په فارمول کې بالاخره هغه په کار وو خو دلته موږ دا ویلیو نه غواړو یوازې د y موږ او تاسو د y hat minus y bar ویلیو په کار ده بیا دغه وروسته د y hat minus y bar square خو په هر صورت یو ځل به د دې ویلیو راوباسو y hat زموږ 2.8 دی منفي y bar زموږ او ستاسو 4 دی 2.8 منفي هغه موږ ته به منفي 1.2 په لاس راکړي 3.4 منفي 4 موږ ته منفي 0.6
د هغه څخه وروسته 0 څلور منفي څلور 0 کیږي او دا 0.6 او دا بالاخره 1.2. کله چې دا ویلیو موږ دا ځل مربع کو y hat minus y bar square د دې ویلیو مربع چې اوس موږ راباسو منفي علامې ټوله خپله ورکیږي 1.44 0.14 صفر چې خپله فتوان پورته کې بیته 0 دا 0.14 او بالاخره 1.44. اوس نو نوموړی ویلیو چې موږ او تاسې جمع کو summation y hat minus y bar whole square دا به زموږ او ستاسې ویلیو مساوي په 3.6 سره. اوس نو زموږ او ستاسې د r square فارمول نور اسانه دی کولی شو ډیر اسانه یې لاسته راوړو. نو د r square فارمول زموږ مساوي کیږي تاسې ته په کتابونو کې په عیني شکل درکوي چې summation of y hat minus y bar whole square تقسیم پر summation د y minus y bar whole square دا ستاسې عمومي فارموله ده r square د چې یو د موږ ته د estimate پر اساس یې ښیي بل د actual پر اساس distance د اوسط سره دواړو کې اوسط نیول سوی دی تفاوت راشي. نو که چیرې موږ قیمتونه ور واچو 3.6 تقسیم 6 زموږ r square به بالاخره مساوي سي په 0.6 سره. نو دا زموږ او ستاسې r squared value ده چې موږ ته د actual mean فاصله د اوسط سره دغه توپیر د estimated distance فاصله راشي. په دې طریقه موږ کولی شو r square value پیدا کړو.